الرحمن الرحیم کم ترکو سمر پر خودیو دی من جنات و عیون د باغونو او د چینونا و زروعن او د فصلونونا و مقام کریم او د ځایونو عزتمندونا و نعمتن او نعمتنا کانو چودی فیها پدې کې فاکهین خوشحالی اغستون کی کذالک دارنگی وَأَوْرَثْنَاهَا او میراث کې ورک منگا دلرا قومن آخرین قوم بلتا فما بکت علیهم السماء نو جړلی پدې باندې اسمان والارض وزمکو وما کانو منظرین او نو دی د مولت ورکړی شونا ولقد نجینا بنی اسرائیل تاکی سرا نجات ورکمنگا بنی اسرائیل تا من العذاب المهین دا عذاب سپکون کنا من فرعون د فرعون انہو کان عالیا یقینانو دے زانو چتون کے منل تکبر کون کے من المصرفین د زیاتی کون کو نام ولقد اخترناهم او تاکی سرا غورکڑو مونگ دلرا علی علم پا علم سرا علی العالمین پا مخلوقات باندی وآتیناهم من الآیاتی ورکڑو مونگا دلرا دلائلنا ما غافی چپدی کی بلا ان امتحان مبین کارا ان هاولائی یقیناً دغا کسان لیقولون خامخاویلیم ان هی الا موتتنا الاولا چند دام مرگ مگر مرگ زمنگاڑم بنے وما نحنو بمنشرین او نیو منگا دوبارہ پورتکی دن کی فاتو بیابائنا راتلو کئی بپلارانو زمنگا ان کنتم صادقین کچرتے ایتا سرشتنیم